بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. سورة إبراهيم عليه السلام دا سورة مسلمة ده یو ډېر لوی شخصیت په نوم باندې چې هغه ابراهیم علیه السلام ابو الانبیاء خلیل الله. مخکې سورة رعد بیان شو، آیه کې الله تبارک و تعالی اثبات توحید رسالت او قیامت وفرمایو، او د رعد پرښتې بیانې وکړو چې هغه د الله تعالی تسبیح بیانې او پاکي بیانې. دا شانتی ابراهیم علیہ السلام هم د الله تعالی وحدانیت او باقی بیان کړه. د کوپر تیری ابراهیم علیہ السلام په دې توحید هغه رڼا بل کړه. دا صورت زکه مسمى ده په ابراهیم باندې چې د دغه لوی عظیم شان شخصیت تذکره کوي او دغه واقعیه ذکر کوي بیانې. دې صورت کې هم الله تبارک و تعالی اثبات توحید رسالت او قیامت فرمایي په دلایل عقلیه نقلیه او سره. دا مکی صورت ته په دې کې 250 آیاتونه دي او اوور کوګانې. الف لام را، الله تبارک وتعالى خطویږي په معنا مراد دې حروف باندې. کتاب دا قران کریم یو ډېر لوی عظیم شان کتاب دی. کتابون کې دا تنوین د لپاره تعظیم دی، کتاب عظیم یقینا ډېر لوی کتاب دی، لکه د ډېر لوی ذات کلام دی. څومره چې الله تعالی لوی دی دومره د هغه کتاب هم ډېر لوی دی. الله تعالی د دې کتاب لوی او بړایي د دې عظمت شان زموږ په زړونو کې پیدا کړي. الله تعالی موږ له دې قدر او د خدمت کولو توفیق او طاقت راکړي. الله تعالی د قرآن صداقت بیانوي او الله پاک د دې خپل کلام په خاطر الله تعالی زموږ د ټول مشکلات حل کړي. دا فتنې دې الله تعالی ختم کړي. الله تعالی دې خپل کتاب په برکت سره دې فتنو خلقونه وفرمایي. ټول مسلمانانو د وینو د مالونو جانو د عزتونو دې الله حفاظت وفرمایي، بالخصوص زمونږ د اهل علمو علماو علمای حقو مدارس جماعتونه خانقاونه. انزلناه، الله فرمایي د قرآن کریم صداقت باندې، موږ نازل کړ دی دا قرآن الیک تا ته. د قران کریم د نزول او د رالېږلو مقصد بیانوي. لتخرج الناس د لپاره چې ته وباسې خلکو لرا من الظلمات د تیرونه، چې د کفر تیری دي، د شرکیاتو تیری دي، او د ظلم تیری دي، د جهالت تیری دي. د تیرو قسمونه انواع ډېر دي، دې وجه نه جمع ذکر کړه. الى النور، رڼا د توحید ته. نور مفرد ذکر کو، ځکه چې یو رڼا یو ده. رڼا تیارې که هر څومره ډېرې وي، او چې یو رڼا پکې بل شي، هغه ټولې تیارې ختم شي. په قرآن سره د عقایدو رڼا وشوه، عقیده توحید د هغې تعلیم ورکړلی شو، د جهالت او د کفر د ظلم تیارې ختم شي. د قرآن کریم په ښایسته احکاماتو سره، منور احکاماتو سره هر څه منور شو. د خلکو زړه هم پاک منور شو او رڼا شو. نو ما له رڼا راکوي، نو رڼا قرآن دی. من الظلمات الى النور، قران زده کوي. قران لویه رڼا ده، بل رڼا دې کم یو کېدی شي. باذن ربهم، په حکم د خپل رب باندې. الى صراط العزیز الحمید، لاره د هغه ذات ته چې زور ور زبردست ذات حمید او صفت والد دی او ستایل شوی دی. الله هغه حمید ذات څوک دی؟ الله دی. الذي هغه ذات له دغه لپاره دی، ما هغه څه سماواتو چې په اسمانو کې دي، اسمان نه په اسمان کې جسم مخلوقات دي، نور سپوږمۍ او ستوري، ملائک وغیرہ، دا ټول د الله تعالی ملکیت دی او د الله دی. وما او هغه څه په الارض چې په ځمکه کې دي، ځمکه په دې کې غرونه ونې بوټي مخلوقات، دا ټول د الله تعالی دی. ولله میراث السماوات والارض، او دا هر څه الله تعالی د فاتح دی. ټول سيزونو مالک حقيقي هغه یوازې د الله جل شانهو ذات دی. موږ او تاسو انسانان موږ د دې مجازي مالکان یو. هر انسان چې دی هغه تلون کې دی، بادشاهي او هر څه پاتې دي، ګاډی، کور، جانه، پیزار، هر څه پاتې دي. خپلو خپلوان، مور پلار، اولاد، ښځه، بچي. وویل او هلاکت دی للکافرین، د کافرانو دپاره. من عذاب شدید، د عذاب څخه نه چې د جهنم عذاب دی.
الذين آخذت يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة. بس كافر صفت دا دے چه دے با دنیا لترجیح ورکی دا دنیا سر بمین زیادة کی دا آخرت پا مقابلہ کی دا دے پا مقابلہ کی دا مومن او دا مسلمان کامل مسلمان کامل مومن دا غشان او صفت دا دے چه دے با آخرت ورکی آخرت لبا ترجیح ورکی دا دنیا باندی وللآخرت خیر لک من الاولا دا لپاره اخرت دا ډیر غوره دی د دنیا نه. الذين خلق يستحبون الحياه الدنيا چې هغه محبت کوي د دنیا د ژوند سره علي الاخرته په اخرت باندې د دنیا د حاصلولو کوشش کوي. سبا بیګا په دنیا د لپاره فکر دی د قبر د اخرت فکر نشته دی. الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. الله فرمایي تاسو د مال زیاتولو دغه حرص غافله کړی د مرګ نه. نو کما قل سلاغه چې دنیا د پاره بس لګیا دی او اخرت یې بالکل تریخ دی. الکیس من دار نفسه عامل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله. عليه السلام فرمایو خيار سلاغه دی چې د خپل نفس او خپل ځان دا وکړي او ذلیل کی د الله په اطاعت باندې او پابندی کی او د اخرت لپاره کوشش کوي. کما قل عاجز سلاغه دی چې دی د خپل خواهشاتو اتباع کوي او تمنا او ارزو کوي په الله باندې د جنت ته بځم. حضور علیه السلام فرمایي حب الدنیا راس کل خطیات. د دنیا محبت دا د هر ګناه جرړه او د هغې سر دی. دنیا سره دې محبت وي بیا به د هغې د حاصلولو کوشش کوي که په حرامه طریقه وي که په ظلم زیاتوي په هر څه سره وي. حبک شیء یومی و یسمو. حضور فرمایي ته چې د وشي سره محبت کوې نو ړوند کوم به دې کړي. بیا به پردی حق او خپل حق نه پېژنې حرام حلال جایز ناجایز به نه پېژنې. د الله د قهر و عذاب غیره ابه د زړه نه وځي. د دنیا پسې دومره مه لیونی کېږه. دنیا ډېر خبیث او خسیث څیز دی او د چا په کارېږم نو یو سړی د ټولې دنیا بادشاه دی نو آخر به کې ځي. د قارون نه غټ مالداره بل نه و. هغه مال او دولت هغه خزانو هغه ولې هیڅ فایده ورنه کړه او د هغې مال او دولت سره ذلیل لاړ. ویسدوهم او ویسدون بهم منع کوي خلک عن سبیل الله د الله د اطاعت نه د الله د بندګۍ او عبادت نه. کله جوماتونه بندوي کله مدارسو باندې دبا غورځوي کله په تبلیغ باندې کله د نور د دین په کارونو باندې. ویبغونها عوجا او لټوي په هغې کې کوکوالی او لانتان دي وایي بجره دي وایي په علما پسې خبرې په مدارس او جماعتونو پسې خبرې. نو اولئک دا خلق فی ضلال مبعید په گمراهۍ لرې کې دي. الله تعالی فرمایي وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه. موږ نه دی لېږلی یو پیغمبر مگر په ژبه د خپل قوم باندې. لیبین لهم چې بیان وکړي دوی ته. د هر قوم ته چې الله کوم پیغمبر را لېږلی هغه به هغه ژبه وي لپاره دی چې دوی ښه پوه کړي. ځکه خلک په خپل مادري زبان باندې کم چې د مور پلار ژبه وي په هغې باندې د بلې ژبې نه انسان ښه پوهېږي. زمونږ د پښتنو ژبه پښتو ده نو په پښتو باندې مونږ ډېر ښه پوهېږو د اردو او د انګریزي او د نورو ژبو نه. ډېر خلک په کې داسې تعلیم نه دی کړی خو په بله ژبه سره پوهېږي نه سوا د پښتو نه. نو د دې وجې نه تعلیم تربیت په مدارسو کې درس او تدریس چې مونږ کوو بیان کوو پښتنو ته بیان کوو په پښتو ژبه کې پکار دی. په دې کې د انګریزي الفاظ استعمالول او نور مشکل الفاظ استعمالول خلکو ته دا ښودل چې زه داسې یو قابل ترین سړی یم دا نه ده پکار. حضور علیه السلام فرمایي حدیث دی کلم الناس علی قدر عقولهم. د خلکو سره خبره کوه د هغو د سمج مطابق چا دې پوهېږي. انزل الناس منازلهم. هر سړي د هغه حیثیت او مقام ورکوه. علماو ته بیان کړي بیا ته کې عربي استعمالوه اردو والا ته بیان کې تعلیم یافته خلکو ته بیا ته کې اردو هم استعمالوه انګلیش هم استعمالوه. نو عربو ته الله تعالی نبی علیه السلام رالېږلی وو. نو قرآن هم عربي او د نبی علیه الصلات وسلام ژبه هم عربي. د نبی علیه الصلات وسلام نه مخکې انبیا علیهم السلام چې راغلي هغه عربو ته نه دی راغلي. هغه په عجمو کې وو. ابراهیم علیه السلام، اسحاق علیه السلام، یعقوب علیه السلام، یوسف علیه السلام دا عجمیانو کې وو. سوریانی ژبه وه د هغوی
او عبراني. التوراة او انجيل هم په عبراني کې نازل شيو. نو الله تعالی دا جبی لغات هم الله تعالی پیدا کړی دي. لفظ الله دا عربی دی. الله ترجمانی بیا په نورو ژبو کې شو ده. په انګلیش کې ورته ګاډ وای، پارسی کې ورته پروردیګار، هندی کې خدا، او موږ پښتانه ورته هم خدای پاک وایو. دا د الله ترجمانی ده. دا ویل جایز دی، سیوا د الله نه دغه الفاظ ویل جایز دی. لفظ الله ویل ډیر بهتر دی، دا عربي ده. خو که په بله ژبه باندې الله ته نوم وویلی شي، د لفظ الله ترجمه وکړی شي، د خدای پاک او د خدا او د پروردګار د ګاډ مطلب هم معبود دی، او د الله ترجمه دا د الله ترجمه ده، دا جایز دی. نبی علیه صلوات و سلام بخاری شریف کی راضی هم په ډیرو ژبو باندې، خصوصا د پارسی وغیرہ باندې تکلم کړی دی، خبرې کړي دي. دغه شان ګوره، جبرائیل، میکائیل، عزرائیل دا عجمی لغت دی، عبرانی ده. جبر په معنی د عبد باندې راځي، ایل په معنی د الله باندې راځي. غیر مقلدین ځان به چې علی حدیث وایي، او نور داسې خلک او اکثر داسې مسلې په خلکو کې پیدا کوي، د خلکو په منځ کې د فرقواریت او اختلاف دپاره د خلکو اتفاق ختموي. د نبی علیه صلوات و سلام احادیث، قرآن، دا خو د اتفاق او د ورورولۍ درس ورکوي، او دوی دغه د پیغمبر علیه السلام احادیث دا د خلکو د بې اتفاقۍ د پیدا کولو لپاره یو ذریعه ګرځوله. کوم احادیث چې هغه منسوخ شوي دي، لکه احادیث طرف ولیدین امین بالجهر، په زوره باندې امین ویل، دغه شان په امام بس شاته فاتحه ویل، لاسونه اوچتول، دا خبرې په ابتدا کې شوي دي، احادیثو کې شته، خو بیا نبی علیه السلام او صحابو پرېښي دي، او دې باندې د احنافو سره ډېر دلایل موجود دي، او دې باندې مناظرې هم شوي دي، او دوی بیل الله اهل سنت والجماعت زمونږ احنافو هغو دغه مناظرې هم ګټلي دي، خو د هغې باوجود دوی بیا هم په دغه جهالت باندې کلک ولاړ دي. پته ولګېده چې دې مقصود د حق اتباع نه ده، بلکې چې په امت کې تور اختلاف پیدا کول دي، او د یهودو هغه سازش او د هغو هغه پروګرام سرته رسول دي، چې هغه د یهودو دا سازش او پروګرام دی چې مسلمانان کې فرقې پیدا شي، اختلافات پیدا شي، جنګ جګړې پیدا شي. نو په جومات کې امام او مقتدیان په جمع وروسته اختلاف پیدا کو، جماعتونه جدا کو، د مسجد اضطرار په شکل کې ځل نه جماعتونه جدا جوړ کړو، په بیٹکونو او کورونو کې امامتیان شروع کړي، په کور کې ورو درو سره په جمع وروسته. نبی علیه الصلاۃ والسلام تعلیمات دا و، حضور علیه الصلاۃ والسلام خو د اوس او د خزرج دارنګ د مشرکین او کفارو د عمر عمر فتنې یو بل سره جنگونه او بې اتفاقي او دښمنیانه وي، هغه ختم کړي. قران کریم، قران کریم فرمای المؤمنون اخوه مؤمنان طول رونه دي، او حضور علیہ السلام فرمای المؤمنون کجسد واحد، المؤمنان مثال پشان د یو جسم دی، طول یو دی، تحابو تحابو، حضور فرمای یو بل تحفی ور کو، یو بل سره محبت کوي، ولا تباغضوا، یو بل سره بغض مکو، ولا تحاسدوا، یو بل سره حسد مکو. او قران کریم کې الله تعالی فرمای چې تاسو یو بل سره جنگ جګړې نه کوي، اختلافات نه کوي، تاسو قوت او طاقت به ختم شي. د قران تعلیمات خدا دي، او د احادیث مبارکو تعلیمات دا دي، دا نه چې ته د احادیثو په ذریعه باندې خلکو په منځ کې فرقواریت او اختلاف پیدا کا. دو ما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم، چې بیان کوي دوی ته وضاحت کوي دوی ته، نو په مادری زبان باندې خلک خپويږي. ويضل الله من يشاء، الله تبارك وتعالى گمراه کوي چاره چې وغواړي، او يهدي من يشاء، هدايت په چاته چې وغواړي. هر سکار چې کیږي د الله تعالی په اراده باندې کیږي، د الله اراده دي نه اس یو کار څوک نشي کولای نه کیږي. او ما تشاؤون الا ان يشاء الله وهو العزيز الحكيم، او د الله تبارك وتعالى زور اور زبردست ذاته، حکمت والا ذاته. ولقد ارسلنا موسى، يقينا من قول موسى عليه السلام بآياتنا، فخرون آياتنا سره د تورات، یا آیات نه مراد معجزې دي. ولقد آتینا موسی تسع آیات، موسی علیہ السلام ته موږ نه معجزې ورکړې، چې لاس په طرف کې خود راو به سو زلیدا باب صاحب راو غورځولا، دا نه به خامار جوړ شو وغیر زالی. دا دلیل نقلی شروع شو د الله تعالی په وحدانیت او د نبی صلی الله علیه وسلم په رسالت باندې، سم چې موږ موسی علیہ السلام پیغمبر لګل، او پیغمبر نو تم پیغمبري،
وما انا بدعه من الرسول د نبی رسول الله پیغمبري دا ناشنا چیز نو چې دوی نبی رسول الله پیغمبر نه مني او اعتراضات کوي ان اخرج قومك من الظلمات الى النور د هر پیغمبر ډیوټي دا وا او کار دا و موږ ته دا معجزې ورکړې او وحي ورته وکړه د دې لپاره ان اخرج قومك چې ته وباسه خپل قوم من الظلمات د تیرونا الى النور رڼا د توحید ته تر څو پورې چې قران وی احادیث وی خلک زکه پای باندې عمل کوي دا خلک به پرانا کې وی دی ګمراه کیږي نه بي دي نه کیږي بنا د دې وجه نه یوه د نسوارو د غیر دین خلکو سازش داده چې مدارس ختم کا علما ختم کا چې دا مسلمانان په بي دي نه په تیرو کې پاتې شي د دې ګمراه کول او د دې ختمول بیا آسان شي کله په مدارس او کله په علما باندې الزامات او تهمتونه لګوي حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنتی تاسو ما د وسې جن بریخ دی یو د الله تعالی کلام دی بل زما سنت دی چې دی باندې تر څو پورته سم غوړي لګولې وي او دای ز کوي عمل ته کوي فلا قده او عمل په دې باندې جوړونه هیڅ کله به تاسو گمراه نشي او قران کې الله تعالی فرمایي وکيف تکفرون وانتم تتلى علیکم آیات الله وفيکم رسوله څنګه به تاسو کافر شي تاسو د قران آیاتونه لوستل کیږي او په تاسو کې د الله رسول موجود دی احادیث موجود دي وذكرهم او دیتا یاد غیر نو کا بی ایان الله دا الله تعالی دا ورځو چا عذابونه دي دا عذابونه هغه ورځو ته بیان کچ دی ویریږي د کفر او د شرکیات او ګناه نه توبه باسي بشارت او وعیدات ورته بیان کا او ویروا بشیر او نذیر هر پیغمبر هغه بشیر او نذیر دی ان فی ذلک یقینا تلک الایات نخز الله تعالی د قدرت او د وحدانیت لکل عبد شکور د هر بند لپاره چې هغه شکر ادا کوون کې دی وقال یا تاغ وخت یو فرمایل موسی موسی علیه السلام لقوم خپل قوم ته اذکروا نعمت الله یاد کړئ تاسو نعمتونه د الله تعالی علیکم چې په تاسو باندې کړي سوره بقره کې اولنی سفاره کې د دې تفصیلات تیر شوي دي اذ بكم مخی انجاکم چې تاسو نجات او خلاصې درکو من آل فرعون د لخکر د فرعون نه فرعون د شپاړس لکه لخکر سره د دریای نیل کې غرقو او تاسو نجات او خلاصې درکو د هغه نعمتونو شکریا ادا کړئ د الله تعالی اطاعت او بندګي کوئ شرکیات او کفریات نه پرمانی پرېږدئ یسومونکم چې رسول به تاسو سو الله زامنا کار سزا یذبحون ذبح کول الله لول بیناکم زمن تاسو تاسو او یا زره ماشومان تاسو د مخې د مور پلار د مخې داونه سرونه پرې کړو ویستحیون نساءکم او جندې پرې خوري تاسو خو د خپل خدمت لپاره د دا فرعونیت وسوم موجود دی دا ظلم زیاته کیږي زی په زیبانی په مسلمانانو او په مسلمانانو کې هم داسې مسلمانان شته برای نام مسلمانان یاو کې هم د فرعونیت او د ابو جهل غون دخیلې په چا باندې رحم نه کوي او ترس نه کوي ظلم زیاته کوي او فی ذلکم په دې کې ستاسو لپاره بلا ان امتحان او ازمایشو یا احسان کدا ذلکم اشاره چاته شي و اذ نجیناکم تا تاسو مې نجات مې تاسو غذر کوم دا نجات او خلاصې چې بلا ان داد الله تعالی مهرباني وا او احسان او انعام ان بلا په معنی احسان او انعام او کذالکم اشاره یذبحون ابناءکم تشی چې پیران دستا زمان الله لول نه دا بچی الله لول دا بلا ان دا یو امتحان او ازمایشو من ربکم تاسو در رب طرف نه عظیمون دې زیات لوی